نبی علیہ الصلوۃ والسلام بهر ټیم د قران تلاوت کولو، بلکې چې کله به وحی کېدله نو نبی علیہ السلام بالته به وحی چالو و د په خپلم جبه خوځوله په قران کې بیا راغی چې دا ټیم ته وورا، دا ټیم چې جبرائیل قران وایي تی اوره ته مو وایي دومره شوق د قران سره. ځکه خو احادیثو کې راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې به چې کله وحی کېدله خوله به پرې راغله، ولې قرآن الله ډېر دروند کتاب پیدا کړی دی. یو صحابي دی اسید رضی الله تعالی عنه نامه ده، هغه خپل ذکر کوي ما د شپې عبادت کوم نو د قرآن تلاوت می چالو کو، د قرآن تلاوت می کو وې دی کې زما یو اس په دی خوا ولاړه وه، هغه په ټوپونو باندې شو، ورسره جوخ زما ماشوم یحیی پروتو، وای ما دا تلاوت په بندولو کې زه چالو شم دا تلاوت بند کړم، ولې چې دا اس په ماشوم باندې ونخیږي ټوپونه واله. وای چې کله مې تلاوت ختم کړ او اسمان طرف ته مې وکتل، په اسمان کې رڼا وه،